بسم الله الرحمن الرحیم امید لرم چې ټول بخیر ټیک ټاک به زه اصغر د کوالٹی کوچنگ اکیڈمی سوات چې کوم کیمپس ته دا غینه تاسو ټول ته مخاطب یم سبا نه به ان شاء الله د سنډے نه زمونږه د پېښور کیو سی ای چې کوم ټیسټونه دي هغه په منګورا سوات کې هغه د سبا نه سٹارټ کیږي نو چې څومره هم انټرسټډ سټوډنټس دي پای کې چې کوم ریپیټر سټوډنټس دي د ان ایم ڈی کیٹ د دې سره سره کوم فریش سټوډنټس دي هغه دا غواړي چې دا ټیسټونه چې دی دا اٹمپټ کی او باقاعده ان شاء الله چې کوم ایکچوال ټیسټ دی هغه لپاره دی خپل پریپریشن وکړي نو د سبا نه به ان شاء الله دغه ټیسټونه سٹارټ کیږي او د دې سره سره زموږ چې کوم د منګوري سټوډنټس دي د بونیر شو د دیر شو د شنګلی شو د ملاکن ډیویژن چې څومره سټوډنټس دي هغه ته اوس د پېښور د تلو ضرورت من ان شاء الله دا ٹیسٹونه به باقاعده هغه دلته په دې منګورا کې اٹمپټ کوي او باقاعده به ان شاء الله دا غي مونږه ایکسپلینیشن هم کو نو چې سوم روم سټوډنټس دي دا سبانه به د خیر سره د فرست ایئر چې کوم دوا چپټرز دي د هر سبجیکټ د فزیکس کیمستری بایولوژي او د دې سره سره د انګلیش چې کوم جنرال انګلیش ته دا غي به د خیر سره دا ټیسټ چې دا به مونږه سٹارټ کو او ټیسټ ٹائم چې دی هغه سحر 9 بجې دی نو وجو نه بٹ سٹارٹ کی تقریبا 12:30 پوری بٹ ٹیسٹ بیا بعد اگے نہ پس چیدے مونگا دا گے ٹیسٹ ڈسکشن کو نو سمرا چ ہم سٹوڈنٹس دی اگا دا ٹیسٹ چیدے دا اٹمپٹ کو لشی او دا این ایم ڈی کیٹ بیس ٹیسٹ تے او ایڈریس چیدے اگا زمونگا دا مکان باغ منگورا چیدے دا کنٹیننٹل ہوٹل سره بالکل نږدې چې دی دا کوالٹی کوچنگ اکیڈمی پېښور چې کوم سوات کیمپس ته غدلتا موجود دی نو چې سمرم انټرسټډ سټوډنټس دی هغه دا ټیسټ اٹمپټ کولای شي. تھینک یو سو مچ.